د اسلامي امارات ویان زبی الله مجاهد پر خپل ایکس پاڼه کې ویلي امنیتي ځواکونه د پیتنګرو ډلو ها غړي نیولي چې د فرامینو او حکمونو د تعقیب او نظارت لوی ریاست پر کار کوونکو بامیانو کې پر ګرځندویانو او یو شمیر نورو پیش کې لاس درلود. هغه وایي پیتنګر افغانستان کې له ځپل کېدو وروسته اوس د داعش خراسان څانګې پاتې مشران او غړي د ځینې استخباراتي سازمانونو په مرسته بلوچستان او خیبر پښتونخوا ته لیږدول سوي او هلته مرکزونه او روزنیز کمپونه لري. سلامونه، وخت مو په خیر. دا د نن خبره د نن شپې په نن خبره کې به پر همدي او یو شمیر نور ورته موضوعات را سره ډیر قدرمن میلمه د سیاسي او نظامی چارو کارپور ښاغلی ډاکټر صاحب حکمت الله حکمت میلموي. ډاکټر صاحب حکمت، شراغلاس د تایش بر وړاندې د اسلامي امارت مبارزه څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام درنو تاسو لطیفه صاحب، تاسو همکارانو او د ژوندون لیدونکو ته. لومړی خو غواړم چې د یو تاریخي ثبوت په توګه ووایم چې داعش په اسلامي نړۍ کې د شام په سپېڅلې مقدسه جغرافیا کې د بیت المقدس او د حرمینو شریفینو په 200 ملي کې هغه وخت راوځېږېدی، راپورته سو او د دې تمدن په وړاندې خپل وحشت او بربریت څرګند کړلی، کوم وخت چې شام د امریکایي اشغالګرو انصارو لخوا څخه ونیول سو. نه د شهید صدام حسین په حکومت کې، نه د شهید قدافی په حکومت کې، نه د حافظ الاسد په حکومت کې په دغې جغرافیا کې دغسې څه موجود نه وله. بناً په ټول تحلیل سره د یو مسلمان په توګه باندې، د یو افغان په توګه باندې ویلی سم چې داعش د امریکا، انګلیس او اسرائیلو ګډه پروژه وه، ګډه پروژه ده. هر څوک چې د دغې پروژې سره همکار دی هغه د همدغې هیوادونو متحدین دي. په افغانستان کې داعش د امریکا په حضور کې وحشتونه کول، زموږ سیمې یې ننګولې، په سلګونو انسانان یې راته وژله، انفجارات یې کوله او ټولو به دا ویله چې د یو شو ترهګرو ډلو تر څنګ داعش هغه جدي تهدید دی چې د افغانستان امنیت یې ننګولی دی. د درې کالو وروسته په تغییر سره دغه داعش د اسلامي امارت د امنیتي او دفاعي قواو په مټو باندې او د مثبت سیاست په کولو سره د افغانستان د جغرافیا څخه په سلو کې 90 ورک سلو سیار افراد او اشخاص که یې موجود دي هغه موږ ته لطیفي صاحب د یوې جغرافیا څخه راځي، موږ ته داعش ایرانیان نه رالیږي، د منځنۍ آسیا هیوادونه چین، روسیا، هندوستان یې نه رالیږي. یوازینی هیواد چې د امریکا په خدمت کې د غلام په څیر ولاړ دی دا پروژه پالي هغه پاکستان، د پاکستان پوځ دی او په دې وروستیو کې د تاجکستان هیواد دی چې د پیسو دپاره دا کار کړی دی. بناً موږ د داعش په وړاندې باندې په مبارزه کې د خپل نظام حکومت ملاتړی یو، د خپل ولس په ټولو امکاناتو باندې داعش باید په افغانستان کې نه ځای ولري، نه نوم ولري او نه د راتلونکي لپاره د فعالیت حق ولري. بلې، حکمت صاحب، نړۍ او ځینې د سیمې ګاونډ هیوادونه ولې د داعش پر وړاندې د اسلامي امارت پر مبارزې سترګې پټوي؟ دوه دلیله موجود دي. یو دا چې هغه هیوادونه چې د دغې حقایقو څخه سترګې پټوي د دوی حکومتونه غلام، نوکر، مزدور او د پیسو په بدل کې رانیول سوي دي، تر څو چې دوی ته پیسې ورکوي دوی به حقایق برعکس نشروي. دومه برخه یې دا ده چې د سیمې ځینې هیوادونه چې باید د اسلامي امارت سره د داعش په ځپلو کې مالی، تخنیکی مرسته وکوي، متاسفانه چې دا کار نه دی کړی. زموږ ګیله تر ډیره پورې د چین، روسیې، ایران، هندوستان او د منځنۍ آسیا د هیوادونو څخه ده، په داسې حال کې چې موږ د نړۍ تر ټولو بد ترهګره پدیده په خپل هیواد کې په خپلو امکاناتو باندې ځپو. دا هیوادونه باید په افغانستان کې د ګډې همکارۍ په نتیجه کې د دې پدیدې د ځپلو دپاره چې په حقیقت کې لوی اهداف هم د افغانستان د خلکو سره دښمني نه، بلکې لوی اهداف یې د چین، روس، منځنۍ آسیا، ایران او هندوستان د امنیتي وضعیت ننګول دي. د دې لپاره باید زموږ سره همکاري وکوي. په افغانستان کې د داعش لپاره فکري ځای نسته. هر مسلمان افغان داعش ته په بده سترګه ګوري، ځکه د داعش فکر، د داعش ریشه، د داعش نظریه دا اسلامي نه ده، دا افغاني نه ده، ځکه نو داعش ته ځای نسته. که څوک راځي، زه تاسو ته په مستندو اسنادو باندې چې تحقیق مې کړی دی ویلی سم چې د داعش اوس هم تر 4 زیات لوی او کوچني مرکزونه د پښتونخوا په خاوره کې، په بلوچستان کې، په لاهور کې، د پاکستان د پوځ په هډو کې دي چې هغه ښاغلي د یو ځای څخه بل ځای ته نقلوي، تخنیک ورزده کوي،
کوي لباس ورته زده کوي محلي ژبه ورته تدریس کوي چې په کوم ځای کې څه وکوي آیا امریکایان د دې خبر نه دي چې دا خلک په څه باندې اخته دي هغه چینایان چې تهدید سول د داعش په واسطه باندې په پښتونخوا کې دا هم د پاکستان د پوځ پالیسي وله اوس هم د پاکستان د پوځ پالیسي ده چې د ډیورن پر کرښه باندې په سلو کې سل کنټرول او نظارت لري ولې بیا هم داعشان افغانستان ته رالیږي او د افغانستان یې بیرته خپلو کمپونو ته واړي یعنې ستاسو په خبره معلومه خبرې د ټول نړۍ ته چې د داعش مرکزونه په پاکستان کې دي نه تنها چې معلومه ده بلکې همدغه مغرضه نړۍ چې د داعش څخه سر ټکوي دا د داعش د پروژې برخه ده که اروپایان دي ځینې هیوادونه اروپایي هیوادونه دي که امریکا دي که اسرایل دي که کاناډا و استرالیا ده دوی نه یوازې په دې باندې خبر دي د دوی سره لیستونه دي هغه عرب چې د داعش په نامه باندې دغه هیوادونو ته راځي دا هغه څوک دي چې پس له دې څخه چې په عراق کې داعش ماته وخوړله بالاخره امریکایانو ونسو کولی چې دوی نورو سیمو ته انتقال کړي د پاکستان د لارې څخه راانتقال افغانستان ته دوی نه په پراشوټ کې راځي نه موږ د بهر لار لرو نه هم داسې نړیوال ادرس ته چې دوی دراولېږي د دوی یوازینۍ لاره لکه په دغه څلور لسیزو کې چې ترهګر د کراچي د بندر څخه د افغانستان تر سپېڅلې خاورې تر پښتونخوا او بلوڅ رارسېدل نن هم رارسېدل امریکایان جدولونه لري امریکایان په خبر دي د امریکایانو هغه دوې اډې چې اوس په پاکستان کې موجودې دي د بې پیلوټو دوی د همدغې داعشانو سره کار کوي حتی غذایي مواد غرنیو سیمو ته وزیرستان او پښتونخوا ته په خاصو بې پیلوټو کې ورلیږي مهماتو مرمۍ وررسوي د هغوی معاشونه په اروپایي بانکونو د منځني شرق په بانکونو کې او په نورو هیوادونو کې د بانکونو د لارې څخه د هغوی کورنیو او دوستانو ته ورکول کېږي دا پټه خبره نه ده په افغانستان کې که څوک د داعش سره افغان همکار کېږي هغه به ډېر مجبوره وي اقتصادي ستونزه به لري تر فشار به لاندې وي یا به واده ورته ورکول سوي وي چې دوی جنت ته د دوزخ څخه رسوي ځکه نو د هغوی که نه د افغان دپاره دا وجدان په کار نه دی چې د داعش سره او یا د بلې خارجي شبکې سره د همکار په توګه باندې ځګر وټه کوي او وایي چې موږ ستاسو سره په افغانستان کې د امنۍ لپاره کار کوو بلې د یادې ډلې په اړه د سیمې هیوادونو تګلاره څه ډول ده ډاکټر سبی حکمت په ډېر تعصب سره چې د دغه هیوادونو تګلاره د داعش په وړاندې باندې په خپله جغرافیا کې محدوده کېږي ما ډېر پخوا دغه هیوادونو ته پیغام ورکړی و چې که تاسو غواړئ چې داعش د امریکا نفوس او ترهګري وځپي نو مه منتظر کېږئ چې روسیې ته چچنیا ته ورسي ازبکستان ته اندیجان ته ورسي ایران ته تهران ته ورسي او یا هندوستان ته هم کشمیر او نوې ډیلی ته ورسي د افغانانو سره لاس یو کوي د اسلامي امارت سره پر امنیتي تدابیرو باندې بحث وکوي مالی ملاتړ وکوي تر څو چې داعش په هغو کمپونو کې په هغو ادرسونو کې وټکول سي تر څو چې نورې نړۍ ته د سرتا د دانې په توګه باندې نقل نه سي دا هیوادونه دي پوه وي که چیرې اوغوران د داعش په جامه کې چین ته ورته ورځي بیا به د یو داعشي پر ځای باندې لس چینایان د مرګ ژوبلې سره مخامخ کېږي ولې که چیرې د افغانانو د تجربې او د شهامت څخه کار واخلي استفاده دا وکوي دوی ته امکانات ورته ورکوي نو به داعش بېل دې څخه چې چاته ضرر ورسي هغه به خونساسي لکه دغه پرونی عملیات چې تاسو ولیدل چې داعشان یې ګیر کړل د هغه څوک چې زموږ افغانانو په وینو باندې لاسونه سره دي زموږ د اسلامي امارت څخه په جدي توګه باندې غوښتنه ده چې د دې افرادو اشخاصو تر هغه ځایه پورې چې زموږ ملي ګټې ایجاب کوي هویتونه افشا کوي د دوی اړیکې رسوا کوي هیوادونه چې د دوی سره اړیکې لري د هغې ادرسونه وایست د ملګري ملتونو په سلسله باندې همدغه بدمرغه یونامه چې استدا هر ورځ راپورونه وکړي چې په افغانستان کې دوژختي ورته وره کې چې دغه دوژخت څوک جوړوي بیا به نو نړیوال په دې باندې قانی سي چې په افغانستان کې یو مسؤل اداره ستد هغه د خپل ولس د ګټو د خپل ولس د امنیت لپاره هغه څه کوي لکه ټول هیوادونه ټول حکومتونه چې بلې ډاکټر صاحب حکمت ویل کیږي چې یو کاس چنیول سوي دي په دې اشخاصو کې د تاجکستان غړی دی په خپل د داعش د چا د ګټو لپاره کار کوي که په واضح الفاظ راته وایس دا هم تاجکستان حکومت اصلاح ته راغلی دی روسانو دوی ته دوه واره په جدي توګه ویل دي چې تاسو تر سره خط تیریږئ د امریکایانو سره د داعش په پروژه کې د پاکستان سره دا د روسیې او د منځنۍ اسیا ازبکستان هم دا خبره ورته کړې ده د منځنۍ اسیا څلورو هیوادونو دا خبره جدي پاکستان تاجکستان ته کړې ده مګر هغه تاجکستاني اتباع چې پاکستان ته د تاجکستان د استخباراتو په مټو باندې نقل سولو چې شمېر یې په یوه ارقام باندې شپږ ویشت کسه ولو دا تر اوسه پورې د پاکستان
افغانستان د پوز په اختیار کې دي، دوی افغانستان ته رالیږي، دا بیا نور افراد استخداموي، دلته پیسې ورته ورکوي. تاسو پوهیږئ په یو غریب بیچاره هیواد کې چې نیمه پیړۍ جګړه تېره سوې، هلته یو څوک د خپل اولاد د ژوند د تګافو دپاره ډېرې بدې چارې کوي، غلا کوي، قتل کوي. د داعش سره ملګرتیا هم د افغانانو اراده او غوښتنه د دوی عقیده نه ده، بلکې مجبوریت دی. اسلامي امارت باید دغې مجبوریتو ته په کتو سره د افغانانو د اصلاح دپاره کار وکوي. تاجکستان باید مستقیما د افغانستان سره د داعش په ځپلو کې، که چیرې غواړي چې د مشترک المنافع هیوادونو، د شنخای هیوادونو او د منځنۍ اسیا د هیوادونو سره په ګډه باندې ژوند و کار وکوي، دا کار باید وکړي. په غیر له دې څخه دوی به د امریکا $150 میلیونه ترلاسه کړي، مګر د ایران سره دوستي، د روسیې سره ښې اړیکې، د افغانستان سره ګاونډیتوب، د چین سره اړیکې د لاسه ورکوي، کوم څه چې د تاجکستان د ملت په ګټه نه دي او تاجکان داسې څه نه غواړي. بل لا هم څه کول پکار دي ډاکټر صاحب حکمت، لکه څنګه چې تېره ورځ د داعشو پر پټنځای برید سوی یا هم نیول سوي، لا هم د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته څه کول پکار دي؟ زموږ لپاره پکار ده چې موږ ټولې ترهګري ډلې د هغه جملې څخه داعش په خپله جغرافیا کې نیست کړو، او یو ورځ افغانانو ته بشریت ته دا زیری ورکړو چې نور هیڅ بهرنی ترهګر په دې هیواد کې نه موږ ته تهدید دی، نه زموږ ګاونډیانو ته او نه نړیوالو هیوادونو ته. د دې لپاره پکار دي چې ټول بهرنیان چې په افغانستان کې اوسیږي باید راجستر شي. هغه څوک چې مثلاً تامیزه ژوند غواړي، مسلمانان دي، زموږ سره ژوند کوي، دا په تاریخ کې سوي دي. نور هیوادونه کوي د ژنیو د کانوانسیون د 1951 کال په توافق باندې باید مخته ولاړ سي. په غیر له دې څخه چې خودسرۍ باندې راځي، دلته افغانان وژني، نورو هیوادونو ته تهدید جوړوي، دا باید وځپل سي. ولې د دې لپاره موږ په کار دی چې د امنیتي ځواکونو لپاره محاکم هم ولرو، څارنوالي هم ولرو. څه چې خلا ده، زما پر اسلامي امارت باندې غږ دی چې د ترهګرو لپاره خاصه محکمه جوړه کړي، څارنوالي جوړه کړي، وکیل ورته ورکړي، او هغه هیوادونه چې دوی تابعیت لري هغه د تحقیق په پروسه کې را شامل کړي، چې تاجکستان وویني چې د دوی وګړي لومړی چیرې ولاړلی، چا استخدام کړلی، ولې د افغانستان سپېڅلي جغرافیا ته راغلی او د افغانانو په وینو لاسونه سره دي. بیا به نو تاجکستان، پاکستان دا ټوله قانع سي چې ترهګري د دوی سیاست دی. افغانان یې لکه په تېر کې چې قرباني وو، اوس هم قرباني دي. افغانان به په دې باندې مطمئن سي چې دوی یو مسؤول نړیوالو حقوقي نورمونو ته یو پابند حکومت نظام لري چې هغه څه کوي چې نړۍ ورته شاباس ووایي. بلې، د منفي تبلیغات پر وړاندې باید څه ترسره سي؟ تاسو به د بهرنیو چارو د وزیر ښاغلي امیر خان متکي تېره مرکه تیر ورځې مرکه اورېدلې وي چې وایي افغانستان کې داعش شتون نه لري په هیڅ صورت، او نه هم څوک ورسره همکاري کوي. د منفي تبلیغاتو په اړه باندې باید څه ترسره کړو؟ هر هغه څوک، هر هغه ګاونډی، هر هغه شخص چې د بهر څخه منفي تبلیغات کوي. منفی تبلیغات هم دوه برخې لري. یو هغه هیوادونه دي چې یو د بل په وړاندې باندې د رسانیو څخه استفاده کوي، تبلیغات کوي. روسیه، چین یو، امریکا، غربي اروپا بل. دا هیوادونه په حقیقت کې د داعش د وجود څخه په افغانستان کې دوه ډوله عکس العمل لري. چین او روس ویره لري چې داعش به د غربیانو او د پاکستان په واسطه باندې د دوی ملي امنیت وننګوي. غربیان دا ویره لري چې کچیرې د داعش پروژه په افغانستان کې وځپل سي، په پاکستان کې بهار سي، بیا به دوی په سیمه کې د تهدید لپاره هیڅ نه لري. ځکه د دوی د جګړې په وړاندې باندې زموږ تر ټولو ښه وسیله دا ده، لکه ښاغلي متقي چې د روسیې د رسانۍ سره دا خبره وکوله چې موږ حاضر یو د نړیوالې ټولنې سره د ترهګرۍ په وړاندې باندې هغه څه وکوو چې زموږ مکلفیت دی. ولې نړیواله ټولنه هم مکلفیت لري چې زموږ سره هغه څه وکوي چې موږ یې غواړو؟ نړیوالې ټولنې زموږ سره لطفي صاحب ناغېړي کړې ده. موږ هغه مخدره مواد چې په کال کې 8 میلیارده مصرف درلودلی صفر ته ورسوله، مګر زموږ بزګر ته نړیوالې ټولنې همدې غربي نړۍ څه ورته ورکړي دي. موږ د ګاونډیانو دپاره امنیت راوړی دي. نن چین، روس، منځنۍ آسیا، ایران نه تهدیدېږي، دوی باید موږ ته لاس راته راکړي. زموږ د دغو ښېګڼو په مقابل کې دوی نه باید پټه خوله پاته سي، او نه د دغې پدیدو په وړاندې باندې افغانان یوازې پرېږدي. موږ د یو وخت لپاره ضرورت لرو چې د دوی ملاتړ ولرو. ولې داسې وخت به راسي چې افغانان به پر خپلو پښو ولاړې، خپل امکانات به لري، خپل نظام به یې، د خپلې جغرافیا ساتنه او د ګاونډي د اطمینان دپاره به هغه څه کوي چې موږ یې انشاءالله ورته جوړه کړی. اصلا د افغانستان پر نننی امن، چې نن د افغانستان جغرافیا امن ده، نړۍ ولې سترګې پټې کړې؟ ولې چوپتیا غوره کړې؟ ولې اوسنی حکومت په رسمیت نه پیژني؟ څه غواړي اصلا په ټوله کې نړیوال ځینې هیوادونه چې په سیمه کې دي ګاونډیان؟
که زه ورته هم د امریکا د دفاع وزیر رئیس جمهور او یا د استخباراتو مشران سو لطیفي صاحب هم دا خبره به کوو چې افغانستان نام نه دی، افغانستان د ترهګرۍ کور دی، ځکه چې اوه څلوېښت اشغالګرو په شل کاله کې دلته امن رانوستی، مګر یو کوچنۍ ډلګۍ د طالبانو په نامه باندې دا امن په افغانستان کې ځای پر ځای کړی. که امریکایان دا ومني، بیا به د امریکایانو پزه په نړیوالو رسنیو کې، په نړیوال انځور کې پریسي. که غربیان دا ومني چې اوه څلوېښت نسو کولی چې دلته ترهګري د منځه یوسي، تاریاک د منځه یوسي، طالبانو د منځه یوړل، دا خو هغه شرمناکه تبلیغات دي چې دوی یې کوي، ټوله دنیا یې ویني. همداسې شرمناکه تبلیغات دي لکه امریکایان چې وایي چې په منځني ختیځ کې پلانۍ ډله ترهګره ده، ولې اسرائیل دیموکراتي د خپل حق څخه دفاع کوي، په داسې حال کې چې اسرائیل نن عرب په لسګونو باندې، په سلګونو باندې هره ورځ په غزه او په لبنان کې قتل عام کوي. همدا درواغجنه غربي نړۍ هغوی ته چکچکې کوي او یا خو مستقیما امکانات ورته ورکوي، ځکه نو د دوی خبرې د دوی خبرې دي. څه چې موږ مکلفیت پاتې کېږي د یو ملت په توګه، د یو نظام په توګه باندې، موږ باید د دغسې پدیدو لکه داعش په وړاندې باندې د سیمې یووالی، د سیمې ملاتړ او د سیمې سره د تفاهم مرکزونه ایجاد کړو. زموږ استخباراتي ادارې الحمدلله چې په ډېره ښه توګه باندې کولی شي چې په داخل د افغانستان کې مبارزه وکړي، مګر دغه پدیدې نړیوال او سیمه ییزې ریښې لري. د دغې ریښو د پیدا کولو دپاره موږ باید لکه په سیمه کې د انټرپول یو سیستم رامنځته کړو، وګورو چې دغه اتباع چیرې ځي، په کوم ځای کې روزل کېږي، کوم څوک ترانسپورت ورته ورکوي، د دوی بانکي حسابونه چیرې دي، کورنۍ یې په کوم ځای کې دي، د کوم ځای څخه ملاتړ لري. بیا به نو موږ د ګاونډي په وړاندې باندې دا ثبوت ورته ورکړو چې په افغانستان کې د دوی دپاره ترهګر نه یوازې نه روزل کېږي، بلکې د دوی د مسؤلیت دپاره. ولې به لطیفي صاحب وروستۍ خبره، ولې به زه افغان، زه پښتون، د خپل پښتانه ورور دپاره ترهګر روزم چې هغه په وزیرستان کې زما اولاد، چې زما اولاد دی، په پښتونخوا کې، په بلوچستان کې هغه راته ووژني؟ زه دا کار زما په انسانیت کې، زما په اسلامیت کې، زما په افغانیت کې ځای نه لري. مګر دا دوی دي چې په دغه پنځه لسیزه کې دوی روزلي دي، رالېږلي دي، زموږ یې کورونه په خراب کړي دي، ښارونه یې د منځه وړي دي، نظامونه یې په ړنګ کړي دي، اوس هم دغه کار کوي. د دې لپاره باید موږ د نړیوالو په همکاري باندې داسې ثبوتونه وړاندې کړو چې دغه تهمتونه چې دوی پر موږ باندې وایي، لکه ښاغلي متقي چې ویله، په حقیقت کې دي د ځانه سره یار وګوري چې دغه ثبوتونه د دوی سره څه دي. دا ثبوتونه یوازې د خبرو تر کچې دي، د دروغو د تهمت تر کچې پورې دي، په حقیقت کې نشته. افغانستان نن دومره امن دی چې د سیمو په هیوادونو کې کولی سو چې د منځنۍ اسیا هیوادونه هم د افغانستان په کچه باندې دومره مسؤول او امن ونه لرو، ځکه دا دروغین داستانونه باید ختم شي. او موږ د دې په وړاندې باید په خپل مبارزه کې د خدای په وړاندې، د خپل ولس او د نړیوالې ټولنې په وړاندې باندې په صداقت سره مخ ته ولاړ. ډاکټر صاحب، حکمت د خبرونې په وروستنۍ شېبو کې که دا هم راته ووایاست، هر هغه څوک چې په افغانستان کې ناامني غواړي، په ټوله کې پاکستان ویل کېږي په افغانستان کې اوسنی امن خرابوي، د پاکستان چارواکو پاکستانی ملیشو ته مو د یو افغان او د یو پوځي چارو د کارپو په شرون کې څه وړاندې کوي یا څه نظر لري، ورته څه باید ترسره کړي؟ دقیق معلومات لطیفي صاحب چې وروستي څلور میلیارده ډالره چې امریکا یعنی نړیوال بانک پاکستان ته په پور ورکړه، پاکستان حکومت او استبلیشمنت په مقابل کې څلور لوی پروژې اخیستي دي. دوی اقتصادي دي چې دا د پاکستان د ولس د بربادۍ باعث کېږي، یوه یې استخباراتي ده، یوه یې هم د پوځ په سلسله باندې ده. زموږ د پاکستان د مسلمان ورور عزیز خواخوږي ولس څخه دا ده چې تاسو خپل دغه حاکمان پوځیان مهار کوي، دا که په یولسم د اکتوبر مهار کوي، دا که په هغه انقلاب باندې چې پښتو اعلان کړی دی، او دا که په هغه توره باندې چې بلوڅانو راایستلې ده، دا مهار کوي. په غیر له دې څخه پاکستان د داعش د ترهګرو قرباني کېږي، پاکستان د منځه ځي. نور ګاونډیانو ته مو پیغام دا دی چې تاسو نن د داعش په وړاندې د افغانانو سره په مبارزه کې ودرېږئ، سبا به ستاسو په هیوادونو کې نه یوازې اقتصادي وړتیاوې، بلکې ترهګري به د منځه څخه ولاړ شي. موږ ژمن یو چې ستاسو سره همکاره پاتې شو. دا تاسې یاست چې باید هم ژمنتیا ولرئ او هم مصرف وکوئ. بې له مصرفه څخه تاسو نشئ کولی. ستاسې استخبارات چې په نور څه باندې مصرف کوي، په افغانستان کې د هغه لسمه مصرف باندې تاسې کولی شئ چې د داعش سره، د نورو پدیدو سره مؤثره مبارزه. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی ډاکټر صاحب حکمت الله حکمت، د سیاسي او نظامي چارو کارپوه، تر دا وخت مو زموږ سره خپل قیمتي وخت ضایع کړ. ډېره مننه کوم. درنو لیدونکو، ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم. خپرونه کې را سره ډاکټر صاحب حکمت الله حکمت، د سیاسي او نظامي چارو
کار په میرمو تر بیا شو وخت.